السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوي لیکچر سره او د اخرنی لیکچر سره د دې چپټر. نو دا د دې چپټر اخرنی لیکچر دی او د یو ډیر انتظار نه بعد ستاسو دا چپټر ختم شو. نو نن زموږ اخرنی لیکچر دی او اخرنی لیکچر زموږ سره څه دی؟ ریفریجرنٹ اینڈ انوایرمنټل کنسرن. دا کم ریفریجرنٹ چې استعمالیږي په ریفریجریټر کې، د دې نه په تیر لیکچر کې مونږ ویلي ورې ریفریجریټر زموږ سره څه شی دی؟ دا یو ورکینګ سبسټانس دی، یو ولټایل لیکوډ دی او دا څه کوي؟ کولینګ افیکټ پیدا کوي په ریفریجریټر کې. د دې انوایرمنټل کنسرن څه دي او څه قسم څیزونه دا جوړوي، څه قسم انوایرمنټل خطرې دا موږ ته جوړوي. نو موږ به دا ووایو. اولنۍ خبره زه دا کومه چې refrigerant is a working substance. په بریکټ کې به سره زه ولیکم volatile liquid which produces cooling effect in the refrigerator. په ریفریجریټر کې کولینګ افیکټ پیدا کوي. نو په ریفریجریټر کې چې دننه کم فوډي د هغې نه به هیټ وباسي بهر انوایرمنټ ته. څه ته به وباسي؟ بهر انوایرمنټ ته. او دا زموږ سره په اولني ځل په 1834 کې انوینټ کړی و دا ریفریجریټر. انوینټډ بای جیکب پرکن. چا څه شی انوینټ کړی و؟ لکه ریفریجرنټ نه ښه، ریفریجریټر انوینټ کړی و. ریفریجریټر ټیک شو. څه شی انوینټ کړی و؟ ریفریجریټر انوینټ کړی و. صحیح ده. دا ریفریجریټر انوینشن قصه پرېږدئ. د ریفریجرنټ انوایرمنټل کنسرنز موږ وایو، خو موږ وایو دا یو ورکینګ سبسټانس دی چې په ریفریجریټر کې به دننه څه پیدا کوي؟ کولینګ افیکټ به پیدا کوي. ولټایل لیکوډ دی. کولینګ افیکټ به څنګه پیدا کوي؟ هغه قصه موږ په پریویس لیکچر کې کړله. نو تاسو به وګورئ چې اپلیکیشن اف کولینګ بای ایواپوریشن. نو په هغه کې موږ درې شیزونه ویلي، فینز هم ویلی دی، فیور کنټرول هم ویلی، یو هم ریفریجریټر ویلی و. په هغه کې ما دا ټولې خبرې ایکسپلین کړلې چې ریفریجرنټ څنګه کولینګ افیکټ پیدا کوي. اوس چې په اولني ځل په 1834 کې کله دا ریفریجریټر کله انوینټ شو، نو وی چې دې کې داسې کار وکړو. ګوره تاسو ته خو پته ده بهر ټمپریچر سیوای او دننه په فریج کې کم وي. نو په کار ده چې د بهر نه دننه ته تللی که نه، فریج کې به شیزونه ګرمېدی. خو موږ خو د دې ریورس کوو. موږ وایو چې د دې دننه د دې کم ځګي نه موږ هیټ راواخلو، دې بهر ته یې ویسو. نو دغه پروسس موږ هم ډیفاین هلته مې ډسکس کړی دی څنګه کېږي. نو څنګه قصه موږ نه کوو، خو د دې دپاره دې ساینټسټو یو ریفریجرنټ یو ګیس جوړ کړو. او هغه وخت کې چې کله اولډ چې کوم زموږ سره ریفریجرنټ دی، اولډ ریفریجرنټ، د هغې نوم زموږ سره څه شی و؟ فریان. کوم یو ګیس به استعمالیدو؟ فریان ګیس. فریان ګیس. او دا زموږ سره جوړو د CFC کیمیکلز نه، کلورو فلورو کاربن کیمیکلز. او یاد به کوئ، ښه ولیکم درته دا کلورو فلورو کاربن. او کلورو فلورو کاربن چې کوم دا انتهایی خطرناک و. دی به زموږ سره دوه کاره کول. ګلوبل وارمنګ به پیدا کوو. ګلوبل وارمنګ potential was very high. د ګلوبل وارمنګ، ګوره چې دا بهر ته د فریج چاته وګورئ څومره هیټ پیدا کوي. په دې دنیا کې څومره زموږ سره فریجونه دي چې د دننه کم ټمپریچر نه هیټ راوباسي بهر ته. او دا ټولې دنیا د فریجونه ته وګوره، نو بهر ټمپریچر به انکریز کېږي که نه. نو ګلوبل وارمنګ پوټنشلی انتهایی څه د کم یو د دې فریان، د څه شي؟ د فریان. خو زه به په راروان هر خبره کې د ګلوبل وارمنګ پوټنشل په ځای زه شارټکټ استعمالوم GWP، ځکه چې موږ خو اوس بیزي خلک یو. زموږ سره ټایم چېرته دی چې زه استاد وایم چې ګلوبل وارمنګ پوټنشل، نو زه به شارټکټ وایم GWP. ولې؟ مونږ بیزي خلک یو. مونږ کم خلک یو؟ بیزي. GWP به ورته وایو، ګلوبل وارمنګ پوټنشل. یو خبره خدا وه. خو په هغه وخت کې دنیا کې چې کله فریجونه کم و، خلک آبادي کم و، جنګلات سیوا و، نو دا چاته دومره ایشو نه ښکارېده.
دویم نمبر چې زموږ سره کومه انتهایی خطرناک کار د دې وو د دې کلوروفلوروکاربنز کیمیکل د فریان ګیس چې ته جوړو د دې دا کار خطرناک و چې دې زموږ د اوزون لیر کې سوري کول څه کول پکې سوري پکې کول اوزون لیر خو پیژنې کنه د 3 اکسیجن نه جوړ دی او د نور نه چې کومې خطرناکې شعاګانې راځي هغه شعاګانې څه کوي دا رامنې کوي دا اوزون لیر یې واپس څه کوي ریفلیکټ کوي تنبوي نو چې کله په دې اوزون لیر کې سوري وشي ته اوس وایې چې په اوزون لیر کې سوري وشي نو ماته څه نقصان دی د نور چې څومره خطرناکې شعاګانې دا راځي او ډایرکټلی په انسانانو په بوټو په ځناورو لګي د دین انتهایی خطرناک افیکټس پیدا کیږي خطرناک سکن کینسر سکن بان مختلف بیماریاں د دین جوړیږي او دا اوزون لیر چا سورې کاو د فریان ګیس سورې کاو چې د سنه جوړ دی د کلوروفلوروکاربن کیمیکل نه جوړ دی صحیح ده نو د اوزون لیر د سورې کېدو عمل ته مونږ وایو ډیپلیشن اف اوزون لیر ډیپلیشن اف اوزون لیر دا به کاس کاو صحیح ده کنه زه به اوس دا خبره داسې ولیکم چې it has high ozone depletion potential د دې کلوروفلوروکاربن کیمیکل کم چې پریان دی د دې اوزون ډیپلیشن پوټنشل انتهایی سیواو او تا ته خو پته ده کنه چې زه کم کاسم زه انتهایی بیزی کاسم نو زه به د اوزون ډیپلیشن پوټنشل لپاره استعمالوم او ډی پی څه شی به استعمالوم او ډی پی زه به وایم چې هلکه د دې او ډی پی ډیره های وه اوزون ډیپلیشن پوټنشل د اوزون د سوري کولو پوټنشل یې های و او بل څه شی هایو جی ډبلیو پی سیوا وا جی ډبلیو پی ګلوبل وارمنګ پوټنشل سیوا نو دا څه شی شو ریجیکټډ شو زه په دې ریډ باندې ولیکم ها دا قصه څه شو ریجیکټډ کراس مې پراخ کو دو ریجیکټډ ټیک شو سمال جی ولیکم دا قصه ته شو ریجیکټډ شو دی او د کلوروفلوروکاربن نه چې کم فریان ګیسو وزوانه تخفي او باسه ته کینسل ښه وای ته خپل ډاکومېنټس ماکومېنټس ستا ضرورت مونږ ته نشته نو ساینټیسټ ولګېدل او زموږ سره یو نوی قسم کیمیکلز نه یو نوی قسم ریفریجرنټ جوړ کو او هغه کم قسم کیمیکلز استعمال کړو ایچ اف سی کیمیکل استعمال کړو دا ځل هایډروفلوروکاربن کیمیکلز دا شاباس ولیکه چې ویل کوم نه تعالی هله شاباس مسلمانانو بیا به نه شي لیکل که هوایی میته ها نو په 1834 کې خدا کې سوا شو افټر 50s څه کار وشو افټر 50s مطلب د 85 نه بعد 1850 نه بعد قصه ده ها د 1850 نه بعد تا قصه ده دی فزیسټ راولګیدو او دا کم ساينټیست چې یو نیو ریفریجرنټ دغه کو ډیسکور کو ا نیو ریفریجرنټ from HFC hydrofluorocarbon الکه تا ته پته ده خو بیجی سړی ما هایډروفلوروکاربن څوک لیکي HFC به لیکم صحیح ده کنه HFC کیمیکلز نه جوړ کو او د CFC د کلوروفلوروکاربن وس دا په هایډروفلوروکاربن نه جوړ کو د کلوروفلوروکاربنز نه چې کم جوړه خو ته معلوم دی کنه د CFCs نه چې جوړو د هغې نوم زم سره و فریان سنمیو فریان خو هغه ریجیکټ شو ولې ریجیکټ شو های جی ډبلیو پی او های او ډی پی و اوزون ډیپلیشن پوټنشل او ګلوبل وارمنګ پوټنشل هایو صحیح ده هغه موږ ریجیکټ کو دای چې جوړ کو ایچ اف سی د دې سنمو د دې نومو ډایفلورو میتین لکه داسې نوم دی کنه په ناره خېټه نه یادېږي ډایفلورو میتین د پریان په ځای نوی چې کوم ریفریجرنټ په 50s کې جوړ شوی و د هغې نوم سو ډایفلورو میتین او it was supposed او دیو دا سپوز کړی to have low global warming potential
د دې جی ډبلیو پی به لوی ګوره زیرو خو کېدی نه شي خامخا به هیټ بهر ته راوباسي نو زموږ سره به ګلوبل وارمنګ پوټنشل خو به وي خو د هغه فریان هغه های و نو دوی ویل چې د دې دا به لوی صحیح ده که نه او دوی دا سپوز کړی ګوره دا دوی سپوزیشن کړی و چې جی ډبلیو پی به لوی او زیرو اینډ زیرو او ډي پی به اوزون ډپلیشن پوټنشل به څومره زیرو وي دا دیو سپوز کړی و چې لکه نوی یو ریفریجرنټ هم جوړ کو ډای فلورو میتین د ایچ اف سی کیمیکل نه د هایدرو فلورو کاربن کیمیکلز نه او دا خو به ټیک دی چې ګلوبل وارمنګ پوټنشل پیدا کوي خو لو وي او او ډي پی اوزون ډپلیشن پوټنشل به صحیح زیرو وي مطلب زموږ د اوزون لیر چې کم دی نو په دې کې به ډپلیشن مین سوري به پکې نه کوي دا سپوزیشن وشو په 1974 کې scientist to the scientist predicted that HFC have the ODP چې د دې HFC chemicals هم اوزون ډپلیشن پوټنشل شته دای پریډکشن یې وکړو سی وکړو پروډکشن یې وکړو پروډکشن نه پریډکشن پیژنئ خلک چې وایي لکه ما پخوانه زمانه کې وایي دا پریډکشن کړی و پښتو کې ما نه ټکی ير شو خو ذهن ته نه راځي پریډکشن ته څه وایي وایي ما دا پیشنګویي کړې وه نو دا پریډکشن دی وکړو چې د دې هایدروفلورو کاربنز اوزون ډپلیشن پوټنشل شته دی خو پریډکشن کړو په 1985 کې دا خبره پروف دیټ ozone layer has been depleted over Antarctica چې د انټارکټیکا د پاسه اوزون لیر سوری شوی دی and the possible reason could be HFC او د دې پاسیبل ریزن زم سره چې کېدی شي ایچ اف سی کېدی شي په 1985 کې دا خبره پروف شوه چې دا خبره پروف شوه نو دا ایچ اف سی ځوان چې کوم دی د ایچ اف سی کیمیکل نه چې کوم جوړو دا هم څه شی شو ریجیکټډ شو څه شی شو ریجیکټډ او ساينټیسټ ماډرن چې کوم ساينټیسټ دی په ماډرن ایرا کې افټر 1850s نه چې بعد زم سره په 1985 کې دا خبره پروف شو نو 1985 نه بعد چې زم سره کم دی لکه 1934 کې ما ویل کړ 1834 مې لیکل څه چې مې لیکل ما ډیټس خپل وګورئ اوس هغه ما بورډ صفا کړی ما ته پاته نشته 50s نه بعد شو دا بیا په 74 کې پریډکشن وشو په 85 کې پروف شو نو دا غي نه بعد چې کوم ساينټیسټ دی هغه ماډرن چې کوم د ریفریجرنټ جوړ کو نو اوس ماډرن دا اوس هم دا ګوره ایریا اف ریسرچ د کېدې شي چې په فیوچر کې داسې پروف شي چې اوس ماډرن زم سره کوم ریفریجرنټ د کېدې شي چې دام اوزون ډپلیشن کاس کوي صحیح ده خو فی الحال دیو داسې وایي ساينس دومره ترقي کړله چې دیو فی الحال داسې وایي چې دا مونږ کم ماډرن ریفریجرنټ جوړ کړل د دې جی ډبلیو پی ګلوبل وارمنګ پوټنشل دا لو دی او اوزون ډپلیشن پوټنشل زیرو دی نو ماډرن ریفریجریټر کې چې کوم ریفریجرنټ استعمالیږي مونږ دا فی الحال وایو چې د دې او ډي پی اوزون ډپلیشن پوټنشل څه دی زیرو دی خو دا ایریا اف ریسرچ دا مطلب کې دی چې فیوچر کې دا ریسرچ داسې پروف شي چې دا هم زم سره اوزون ډپلیشن پوټنشل په دې کې شته نو دا حتمی خبره نه ده modern refrigerant contains R600A دا نوم دی R600A small a او دې ته مونږ وایو isobutane د سنه جوړ دی د آیسوبیوټین به تاسو پیژنئ او د دې زمو سره ګلوبل وارمنګ پوټنشل زمو سره لو دی او او ډي پی اوزون ډپلیشن پوټنشل څه شی دی زیرو دی یو بل زمو سره دی R290 او دا زمو سره دی دا آیسوبیوټینو او دا زمو سره دی پروپین دی څه شی دی پروپین نه جوړ دی لکه بیوټین پروپین او میټ دغه دي کوم دي زموږ سره دغه دي ښه دا څه ورته وایي
کاربن چینز دي تاسو ته پته وي. پروپین زموږ سره جوړ دی دا زموږ سره په کمرشل ریفریجریټرز کې استعمالیږي. په کوم ریفریجریټر کې؟ په کمرشل. دا خو زموږ سره په هوم کې چې کوم په کورونو کې کوم ریفریجریټر وي په هغه کې R600A آیسوبیوټین نه جوړ دي. دا ریفریجرنټ دی د HFC او د CFC په ځای د څه نه جوړ دي؟ د آیسوبیوټین نه. او دا R290 چې کوم پروپین نه جوړ دی دا په کمرشل ریفریجریټرز کې استعمالیږي. ښه ریفریجریټر. او دا زم سره څه شي نه دي د دې GWP به لوی او ODP به صحیح 0 وي. نو دا زمونږه د لیکچر نن اخرنی ټاپک و. نو زه به تاسو ته په بورډ باندې ولیکم چې thank you very much. صحیح ده. او د الله په امان. الله حافظ پسې به څه ولیکم؟ see you again. see you again with the last chapter. last but not the least. صحیح ده. اخیرنی چپټر کې به بیا ان شاء الله ملاویږو او دا زمونږه اتم چپټر ختم شو. ٹھیک شو. که څه قسم مسله می چاته څه قسم کنفیوژن نو تابعدار یم دا کمنټ سیکشن کې تاسو کولی شئ. thank you very much. د الله په امان.